يبقى لايف لا رمى. يلا يوا ده كسبر كوتشي لك مارجري راشي. ټولو کتونکو او اوریدونکو ته سلامونه او درناوی. نن به در سره د پښتو ژبې په حقله خپل نظرونه شریکو. ما سره په سټوډیو کې نجیب راسات هم را سره هغه هم تاسو سره خپل نظر شریکوي. او دلته ما لینک ورکړی که کوم ورور غواړي چې موږ سره هم په دې باس کې برخه واخلي هغه هم کولی شي چې دغه لینک کاپي کړي او د هغه لارې نه زموږ سره دلته راشي او هغه خپل هم خپل نظرونه موږ سره شریکي. موږ د دې باره کې خبرې به کوو چې پښتو ولې زموږ د پښتنو په خاوره یوه حاکمه ژبه نه ده. خو د هغې څخه مخکې ما یو کتاب یو شعر لوستلی و، دا شعر زما نه دی. هغه شعر څه داسې دی، وایي پښتونخوا کې، پښتونخوا کې چې پښتون لږ شان تاثري شي، پښتونخوا کې چې پښتون لږ شان تاثري شي، بیا یې ژبه شي اردو یا انګریزي. افغانستان کې چې لږ خار ته ور نږدې شي، بیا بلبل غوندې ګړیږي فارسی. نو مقصد دا دی چې اینک موږ په افغانستان کې کلم لوی ښارونو ته لاړ شو، بیا په خپله ژبه باندې افتخار نه کوو، شرمی ګور باندې او په پردو ژبه باندې خبرې کوو. حتی ځینې پښتانه داسې مې چې هغه پردۍ ژبه بیا خپله کورنۍ ژبه کې او هغه نوی نسل چې هلته رالوکي د هغې څخه بیا پښتو یریږي او هغه بیا په پردو ژبه باندې ګړیږي. همداسې د هغوی د کورونو څخه هغه پښتو ژبه بیا وځي. همداسې پښتونخوا کې هم د هلته خو د دفتر او د رسمیتو ژبه پښتو نه ده او نه د نصاب ژبه ده. نو پښتو خو د نصاب څخه ویستلې هم ده. او هلته هغه تدریس چې کېږي هغه په اردو یا انګریزي ژبه کېږي او هغو ته هغه کوم تاریخ چې دی هغه هم د پاکستان د پنجابیانو یو داسې نصاب جوړ کړی چې دغه د اوسني پاکستان تاریخ ته ورښودل کېږي چې په هغې کې قائد اعظم او دغه د هغې په لحاظ باندې قائد اعظم چې محمد علي جناو او د علي قدري خان او دغه څه نور کسان چې دي د هغې تاریخ ورته ورښودل کېږي او د پښتنو مشرانو تاریخ څخه هغه محرومه دي. نو بیا هم دا ده چې بیا ځینې وخت کې پښتانه په احساسي کمتري کې هم راګیریږي او په خپلو ژبو ویلو باندې بیا شرمیږي. ځینې ټول نه، البته ځینې پښتانه بیا داسې هم دي. که موږ لږ خپل تاریخ ته نظر واچوو نو په نړۍ کې لکه زه کله کله ویم چې دوه ډوله فاتحین به تیر شوي دي. یو به داسې و چې کله به هم یو هیواد ونیو نو هلته به بیا خپله ژبه حاکمه کوله. په دې کې انګریزان، روسان، پرتګالیان او اسپانویان شامل دي. نو ځکه چې په لاتینی امریکا کې هم چې هغې کوم هیوادونه ونیول نو هلته انګریزانو خپله ژبه واکمنه کړه چې انګریزي ژبه وه، او داسې اسپانویانو خپله ژبه واکمنه کړه. نو بیا د وخت په تېرېدو سره هغه دغه ځای هغه ځایي اوسېدونکو خپلې ژبې هېرې کړې او هماغه انګریزي ژبه چې وه هغه ژبه خپله کړه. ځکه چې انګریزانو انګریزي ژبه هلته د زوره ژبه کړې وه. یوه ژبه هغه وخت د زوره ژبه کېږي چې تېر د دفتر ژبه کې، کله چې یوه ژبه د دفتر ژبه شي نو هغه ورسره د اقتصاد ژبه هم شي، او چې کله یوه ژبه د اقتصاد ژبه شي نو بیا هر وګړی بیا کوشش دا کوي چې هغه ژبه زده کړي او په هغې کې تعلیم وکړي. ځکه دې په خاطر باندې چې هغه وروسته بیا په دفترونو کې کارول کېږي او هغه بیا د اقتصاد ژبه وي، نو ټولې راکړې ورکړې ټولې په هماغه ژبه باندې بیا وي، نو خلک هماغه ژبه زده کوي. همداسې هغه ځینې هېوادونو کې اسپانویانو دغه کار وکړو او هغه خپله ژبه هلته دفتر ژبه کړه، هغه د ضرورت ژبه کړه. نو بیا هغه ازایو کسانو هغې هغه خپله ژبه د لاسه ورکړه او اسپانوي ژبې خپلې کړې. داسې روسانو چې کوم هېوادونه ونیول نو هلته روسي ژبه واکمنه کړه، او د وخت په تېرېدلو سره هغه ځایي اوسېدونکو خپلې ژبې هېرولې او روسي ژبې خپلوله. همداسې عربانو چې کوم وخت کې لویه امپراتوري جوړه کړه نو هغې هم خپلې ژبې به په هغه هېوادونو باندې رسمي کولې. نو خپلې ژبې به رسمي کولې او عربي ژبه به دغه وګړو ژبه کېدله به. نو که د هغې نسل به عرب و که نه و، په هغه ژبه چې وه هغه عربي کېدله او همداسې دغه خلکو خپلې ژبې د لاسه ورکړې، خپل تاریخ یې د لاسه ورکړو، خو عربي یا پرتګالي او دغه نورې ژبې خپلې کړې. خو پښتنو هم په هند باندې تر مودو پورې حکمراني وکړه، خو مګر دوی
ځان سره خپل جبا دغه د هین واکمن جبا نکله بلکې دوی هغه ځای جبی یا فارسی جبه به دغه منطقي جبا کوله او واکمن جبا به کوله نو هغه خپل د پښتنو تاریخ هم ته به پردو مورخینو بل ډول باندې کړی هغه زمنګ بیروسه تلیفون باندې څه کوي زه اوس نو غواړم خبرې وکړم زما څه کار دی نورونو بخنه غواړم زه کوي چې تلیفون راغې او هغه دزر ما بندم کوم دغه مشته کوي خبر واغ رب به خرابېږي نو دسی به لکه پښتو ژبه دوی په هند کې واکمن نه کړ بلکې هغه ځای ژبه هندي یا دری ژبه یا فارسی ژبه د ځان سره په هیواد باندې یا په هند باندې واکمن کوله نو دسی پښتنو خپل ژبه د بارکارونو کو نو مورخین هم ځکه ځنی زمونږ پښتانه غیر پښتانه معرفي کړی دی په تاریخ کې چې هغه په هند باندې حکومت کړی و کله چې شیرشاه سوري د بابر دوی همایون ته شکست ورکړ نو همایون به ایران ته وتښتېد نو چې کله ایران ته وتښتېد دا خو په قوم باندې ترک و نو خپله مورنۍ ژبه ترکي وه خو چې کله ورسره به ایراني واکمنانو مرسته وکړه او بېرته شیرشاه سوري چې کله وفات شو نو د هغې نه وروسته چې بېرته دوی په هند باندې حمله کوله نو بیا دوی ته ایرانیانو وویل چې صحیح موږ به درسره مرسته وکړو خو تاسو به چې کله هند ونیو نو بیا به هلته خپله د دفتر ژبه تاسو به فارسي کوئ نو بیا دوی خپله چې کله به همایون بېرته هند ونیو نو بیا د دوی کورنۍ ژبه خو ترکي وه مګر هغه د دفتر ژبه بیا فارسي کړه نو دا روسنۍ ده تقریبا تر د انګریزانو نو انګریزانو پورې چې تر څو پورې انګریزانو بری صغیر نیو تر هغه وخته پورې د هند دغه ژبه چې وه رسمي ژبه چې وه هغه فارسي شوله بیا نو بیا چې کله انګریزانو بیا هند ونیو نو ورورو هغه د هندي په ځای باندې هغوی د دفتر ژبه انګلیسي کړه نو د وخت په تېرېدو سره دا د ضرورت ژبه شوله او هغه فارسي چې دی هغه د خپل هغه اهمیت دلاسه ورکړو نو هغه بیا ورورو د بری صغیر څخه ورکه شوله او د هغې په ځای باندې هلته انګریزي ژبه رواج شوله نو بیا د چنګیز خان هم و چنګیز خان هم لوی امپراتوري جوړې کړې خو مګر هغې خپلې ژبې دپاره کار ونه کړو او هغې خپلې ژبې په هغه منطقو باندې واکمنې نه کړې بلکې خپله ژبه او ورسره خپل مذهب د لاسه ورکړو نو نه اوس د ژبې پاتې دي نه تاریخ پاتې دی نو پښتنو هم زمونږ د هغې غټه سا وکړلې ده که موږ هند نیولی دی یا نور هېوادونه هم ونیول خپله ژبه هم هلته واکمنه نه کړه بلکې خپلې ژبې ته هم خدمت ونه کړو خپله ژبه هم د لاسه ورکړه اوس هغه منطقو کې چې پښتانه اوسېږي هغې هغه خپلې ژبې د لاسه ورکړي په دې کې خاص کر هغه تراکي بیلډو ته وایي هلته زمونږ پښتانه چې کله به د دوی به هند ونیو نو بیا به د دې نه ډېر پښتانه دغه ده قومونه دا به د ځان سره هلته وړل او هلته به ورله لوی لوی جاګیرونه ورکول نو اوس هغه د سراکي بیل چې ورته وایي د هغې منطقي خلکو هغه اوس پټانان دي خو ژبې چې ده لکه هغوی ته پټانان وایي ژبې چې ده اوس هغه سراکي شوې ده هغه پښتو ژبه نه وایي او سراکي ژبه وایي هسې قوم پښتانه دي او بلکې د پښتنو جامې په ځای باندې لنګ هم استعمالوي نو هغه خپله جامې هم د لاسه ورکړه او هغه خپله ژبه هم د لاسه ورکړه هسې په نیم پښتانه پاتې شول خو هغې خو اوس پښتنو ته ګټه نه ورسېږي همداسې که موږ وګورو هغه پښتانه چې دري ژبې شوي یا فارسي ژبې شوي دي لکه اوس په دې باندې یو څو موده مخکې په هغه وخت کې دا تلویزیونونه ډېر کم و نو په دې کې مسکینیار د اواز بندیږي نو زه نه پوهېږم چې کوم تخنیکي ستونزه ده کله ښه شي کله بند شي نو د دې په خاطر چې دوستان اذیت نه شي نو که دا مشکل شي کله شتا ته به داسې دغه به داسې بندوي نو ما مسکینیار یادوم مسکینیار چې دی لکه اوس په قوم باندې پښتون دی مګر هغه خپله ژبه د لاسه ورکړې ده نو چې کله دی په افغانستان کې په امریکا نه یو تلویزیون جوړ کړو چې هغه د آریانا افغانستان په نوم باندې و نو هغې کې ټولې خپرونې به دوی په دري ژبه کولې نو دوی به پښتو ژبې په ځای باندې فارسي ژبې ته کار کوم داسې نجیب هغه د پیام افغان تلویزیون چې جوړ کړی د هغې نوم شی دی خطاب هو خطاب پیام افغان په نوم باندې یو تلویزیون جوړ کړو چې هغې به کله کله به یې خپله تفسیره صرف په پښتو او نور به یې د هغې په ځای باندې چې تر څو پورې پښتو ژبې ته کار وکړي هغې به فارسي ژبې ته کار کوه او بې روسه د خپلې هغه لنډې شان تفسیرې نه هغه نمایینه به ډېره په فارسي وه بې روسه ټول ایرانی پروګرامونه ورچول یا به هندي پروګرامونه ورچول تر څو پورې چې پښتو ژبې ته خدمت وکړي یا پښتو ډرامې نشر کړي یا پښتو سندرې واچوي دوی به پر دوو ژبو د لپاره کار کوو نو هغه پښتانه چې کله خپله ژبه د لاسه ورکړي هغه به خپله ژبې د لپاره خدمت هم نه کوي او نه ورته کړه کلی دی
خا ملګرو دا زنه ملګرو سلامونه لیکلي دي تاسو څخه ډیره زیاته نړۍ مننه او زما او دراسه صاحب له خوا تاسو ټول ته ډیر زیات سلامونه راسا صاحب تاسو هم سره په دې پروګرام کې استئ که تاسو خپل لکه د طبي د نظر ویوي چې خپل مورنۍ ژبه کې سړی زده کړي کوي او هغه او هغه ماشومان چې په پردو ژبه کې زده کړي کوي دې کې څومره فرق دی؟ ډیره زیاته مننه زماني صاحب تاسو ته او درنو دوستان چې همدا لحظه موږ ګوري موږ سره په بحث کې شامل دي ټولو ته سلامونه او نیکې هیلې الله دې وکړي ټول روغ جوړ او خوشحاله واوسي. ښه موضوع مې انتخاب کړې ده او ډېر ښه موضوع ته توجه کړې ده او انشاءالله دې باندې به داسې یو بنیادي بحث به ورباندې کېږي چې دې بنیاد پیدا کو اساس پیدا کو چې څنګه موږ وکولی شو چې خپله پښتو ژبه رسمي ژبه کو هغه د عقل به هغه خپله پښتنو میشو ساحو کې موږ باید مکتب زموږ درس تدریس زموږ ټول تر پوهنتونه پورې باید په خپله مورنۍ ژبه وي. نو دا ډېر اوږد بحث دی زماني صاحب زه مخکې د دې نه چې خپله تبصره یا خبرې تاسو نه دا دی که زموږ نور دوستان هم په دې هکله کوم نظر لري تاسو مخکې اشاره وکړه له تاسو هغه سایټ ادرس هم ورکړی دی نو بعضې که دوستان غواړي چې موږ سره خپل نظر سره سره شریک کړي نو ډېره ښه خبره ده هم زما پیشنهاد نور دوستان به هم کو. نو خبره دا ده زماني صاحب چې موږ همیشه په فردي شکل په شخصي بڼه ورته کار شوی دی داسې په دولتي سطحه باندې پورې دې پښتو ژبې ته اساسي او بنیادي کار نه دی شوی. تاسې ورته اشاره وکړله چې کوم وخت چې او هغه د دفتر ژبه پښتو ژبه شي نو بیا د هغې نه وروسته بیا خلک مجبوریږي چې خپله دغه ژبه زده کړي په هغې باندې دغه وکړي. اوس تاسو مخکې ډېر ښه مثال ورکړو یو څوک چې مثلا په کابل کې اوسېږي ما بعضې دوستان ما پېژندل په هغه خپل وخت بعض صنفیان ملګري انډیوالان دي هغو به نه غوښتل چې په پښتو ژبه درس ووایي ویل چې زما ته سبا ورځ بیا د کار امکانات نشته دی چې زه کار وکړم زه ځان ته نفقه پیدا کړم زه پوهنتون په پښتو ژبه بیا ما ته کار نه پیدا کېږي بیا نه هغه که درس تحصیلات وکړم نو ما ته بیا د کار زمینه ډېره مساعده ده. نو دا زماني صاحب ډېر زیات اوږد بحث دی زه به فقط داسې مختصر یو څو خبرې زه به په هغه طبي لحاظ یو اشاره ورته وکړم چې موږ شي ته ډېر زیات ضرورت لرو چې هغه عامه پوهاوی دی او زموږ بدبختانه موږ کې مشکل دا چې احیان که موږ اوس دا خبره کوو بیا اوتومات وایي چې دا خو والله تعصب دی دا خو تعصب ته لمن وهي دا خو یعنی هغه دغه نه وځي او دغه دغه یعنی سل خبرې چې ونیسي که نه ولې دا داسې نه ده هر څوک حق لري طبي حق لري هر انسان حق لري بېته کار وکړي په هغې باندې درس ووایي تدریس وکړي انسان ژبه نه وي د هغې قوم ژبه نه وي د هغې هغه کلتور او فرهنګ دا هم په مرور د زمان سره د منځه ځي. نو د دې په خاطر باندې زماني صاحب زه فکر کوم چې ستاسې تصویر نشته دی اوس هم دی نو د دې خاطر باندې باید محتاطانه عمل وشي او کار باید وشي چې موږ څنګه وکړی شو چې دغه ټول هر څه په دې خپل سیستم کې برابر کړو او خپل طبي حق او هغه حقوقي او مدني حق چې موږ لرو د هغې نه موږ ګټه کړو او موږ د هغې نه یعنی دغه شو. ملاسه ما یو بل خبره کوله ځکه دا نور قومونه دي چې هغه ته هیڅ ویلو ته ضرورت نه ځکه هر یو سړی خپل هغه د خپل ژبې په مقابل کې خپل مسؤلیت پیژني. یو پښتانه دي چې همیشه باید دې ټکي ته پام کوو موږ چې باید خپل پښتو ژبه د پښتنو په سیمه باندې باید واکمنه ژبه شي د محکومیت څخه راوځي ځکه موږ ځکه دې ژبې ته ولې محکومه ژبه ویو هغه دا چې د پښتنو په سیمه باندې چې کومه ژبه د دفتر ژبه ده هغه د هغه بې حکمراني کوي ځکه چې هغه د حکومت سره تړلې ژبه وي نو ځکه دا دې ته موږ اوس په لکه خاص کر پښتونخوا باندې د حاکمه ژبه چې ده د دفتر ژبه چې ده هغه انګریزي او اردو ژبه ده نو چې دغه اردو او انګریزي حاکمه ژبه ده نو خپله ته بیا پښتو ژبه محکومه شوه نو پښتون قوم
هم سره محکومیږي ځکه چې د کوم قوم چې جبه محکومه وي د هغه قوم خپله محکوم وي نو په دې خاطر باندې موږ باید دا کوشش وکړو چې دا خپله ژبه د محکومیت څخه په حاکمیت باندې بدله کړو دا د دفتر ژبه کړو موږ سره خاص کر په د پنجابیانو داسې یو نصاب جوړ کړی دی چې هغه لکه دغه هندي ژبه چې دا اصلا کې دا هندي ژبه ده اردو ژبه ته دا وایي دا وایي دا اردو ژبه ده هغه اصلا هندي ژبه ده ځکه چې اردو ژبه دوی وایي چې د لښکر نه راوتلې ده دا یو ترکي لغات دی او دا د لښکر نه راوتلې ده او دا د هندي ژبې سره تفاوت لري خو زه داسې وایم چې اردو او هندي دواړه یوه ژبه ده صرف په رسم الخط یا په لیکنو کې فرق دی دواړه یو بل ته ډېرې ورته ژبې دي یوه ورځ زه چې کله په پوهنتون کې وم دلته ما دلته چې کله پوهنتون رسو په ډنمارک کې نو ما سره یو هندو یو را سره یو پنجابي و دا دواړه ما سره نو هغه استاد ما ته پوښتنه وکړه چې ته د دواړو سره خبرې کوې تاسو په کومه ژبه خبرې کوئ ما ورته وویل چې مال موږ په هندي ژبه خبرې کوو نو هغه پنجابي ته وویل چې دا موږ خو په اردو ژبه خبرې کوو نو ما بیا استاد ته وویل ما ته زه خو یم چې دا یوه ژبه ده خو دا پنجابي وایي چې دا یوه ژبه نه ده ما لازه چې زه د پنجابي نه پوښتنه کوم ما ته په انګلیسي باندې پوښتنه وکړه ما ته د دې هندو سره په کومه ژبه خبرې کوې هغې ورته وویلې چې زه ور سره په اردو خبرې کوم ما له دې هندو نه پوښتنه وکړه ما چې ته ور سره په کومه ژبه خبرې کوې وایي زه خو په هندي ژبه خبرې کوم ما اوس هم ته پوښتنه وکړه ما ته دې نه پوښتنه وکړه چې دا دواړه اوس په یو بل باندې پوهېږي که نه پوهېږي هغې ورته وویلې چې موږ خو په یو بل باندې پوره پوهېږو او دا یوه دا خو لکه موږ هېڅ مشکل دی کې نه لرو ما ورته وویل ما دا اصلا یوه ژبه ده دا ورته پنجابیانو دغه اردو ژبې ته د هندي ژبې ته د اردو نوم ورکړی دی چې په دې باندې دا پښتانه چې دي مسلمانان پښتانه دا په دې باندې دوکه کړي چې نه دا د هندو ژبه نه ده دا یوه جدا ژبه ده او اسلامي ژبه ده او د هغې په ځای باندې تاسې باید د دې حاکمیت ومنئ او دا قبول کړئ هغه دا چې دا خپله د هندو ژبه ده دوی خو خپله خو د هندو نه نفرت کوي مګر ما هغه د هندو ژبې بېرته د مسلمانو په خاوره باندې خاص کر د پښتنو په خاوره باندې حاکمه کړې ده وعلیکم السلام وروره نو دا ټول چل ول دی یو خوا د انګریزي ده د بل خوا نه ورسره اردو ده د پښتنو سره چل کوي او دې په خاطر باندې چې د پاکستان بقا پیدا شي نو هلته د هند سره خپل داسې یو حالات جوړ کړي دي چې همیشه ورته هند خپل دښمن ښکاره کوي بېرته ورسره د افغانستان پښتون هم ښکاره کوي چې دا د هند طرفدار دی ځکه چې دوی ته دا داسې ور وښي دا یو سیاست دی نه چې هند هم ستاسې دښمن دی ځکه هغه کافر دی او دا چې دې خاطر باندې د افغانستان پښتون هم د هند سره ولاړ دی نو دا هم ستاسې دښمن دی او دا چې دا اردو ژبه چې ده دا اسلامي ژبه ده دا ستاسې نه ده دا او هغه دا چې دا خپله د هندوانو ژبه ده دلته موږ سره یو خان یوسف افغان راغلی زه دا به په دې بحث کې شریک کړو ځکه چې دا خپله نظر به موږ ته ووایي زماني صاحب زه یو دوه درې خبرې لرم ستا په اجازه باندې زه بل ورور راغی دلته به موږ سلیم شو یو دا خان یوسف افغان ورور دی زمون السلام علیکم و رحمت الله و برکاته زما غا خوبه راځي خاص دې بخیر راغله الله دې خوشاله را کامیاب اوس دا ستاسې بحث ملک زره خوښ شو په دې چې تاسې به ما نه پیژنې زه خپل هم بعضی وخت کې مبارزه کوم خو زما مبارزه لک زره ترخه وي ستاسې ډیره نرمه و ډیره مې خوښه شوه تا دا خبره وکړه د ژبې د اردو او د هندي لکه بیا په اوله کې زما تعقیبو دسته په اوله کې تا ډېر یو خوږه خبره وکړه چې نن سبا زمونږ استاسو پښتنو ته هغه درس ښودل کېږي چې د جنا تاریخ ورته وایي اویا کلن تاریخ لکه پښتنو تاریخ 15 کاله دی ولې دیو ته په غوږ کې د جنا تاریخ ویل کېږي نو دا هم باید موږ او تاسې دا خپل نوی نسل پوه کړو چې 50 ته 15 وایي 5 ورته نه وایي یا 21 ته 21 نه وایي 21 ورته وایي دا ستا دغه یو پوینټ زما ډیر خسته خوښ شو او هر یو پښتون زه به تاسو ته یو لنډ مثال درکم زه اوسېږم په سویزرلینډ کې همدلته یم دلته ډیر پښتانه دي د پاکستان دي نو چې په لاره تیریږم زه ورته یم چې السلام علیکم ورور ښه یې جوړې په خیر تکړه کور خیریت دی پوهېږي هغه څه شی وایي ټیک ټاک و غرق شي دا ټیک ټاک زما ژبه نه ده دا ستاسې که دغه ستاسو غوند مشران راجی کی او د دې جبې لګ زره د پښتنو ته دا وای چې سید ته په پاکستان کې اوسېږي اردو هندي هندي اردو یو شی ده د پښتون جبه چې دا هغه پښتو ده پښتون کزان پیژنې نو پښتون لګ زره اصلاح شه د کوم محکمه تر مخ ودرېګه دغه محکمه جبه باندې زه پېږم پښتون نه پېږم
زیاتره پښتانه دي چې دا محکمې په نوم نه پوهېږي. زه به دې ته ویم عدالت چې تاسې ورته وایي، هغه عدالت لغات دی اردو دی. محکمې مخې ته ودرېږه، دې محکمې نه چې کوم یو قاضي القضاه راووتو، هغې نه پوښتنه وکړه ورته دننه تاسو څه کار وکړو، نو هغه به درته ووایي چې دا یو جرګه وه. د پښتو په مثال راځي جرګه، په دې چې دا جرګه زما پښتنو جوړه کړې ده، دا محکمې چې نن چلیږي زما پښتنو جوړې کړې دي، دا رسم رواجونه چې دنیا ته ښودل شوي دا زما پښتنو جوړ کړې دي، او دا کوم پښتون چې نن ځان نه پیژني کله صاحب مهربانه هغه وکړي بای جان ټیکې بای جان خی و خدای دې غرق کا ټیکې خی پرېږده بای جان پرېږده ورور ګرانه څومره ښایسته لغاتونه لرو چې خوله پې ډکېږي. یوه ده، دویمه تا د اردو او د پښتو بله د اردو د هندي، زه هندي سره هم همدا اردو غږېږم، هغه ما سره همدا ژبه غږېږي، او پاکستاني سره هم همدا اردو غږېږم، هغه ما سره همدا ژبه غږېږي. فرق پکې نشته، فرق تنها دا دی، هماغه هندي زه په عربي لیټرس کې لیکم، په عربي خط لیکم، هندي م لیکی شم، پښتو م لیکی شم، انګلیسي چې انګلیسي ده په عربي زه لیکی شم. صحیح شو کنه؟ نو دا خو نه شوه چې صاحب مهربان دا زما ملي. بعضې پښتانه مونږ ته په لایفونو کې راځي، همدغه سټریم یټ زم چلوم، ما ته راځي، ما ته وایي چې زه ترې پښتنه کوم ستا ژبه چیه ده، وایي زما ژبه ملي ژبه مې اردو ده. وروره ولې ځان ته کنځلې کې، ولې خپل نیکونو ته کنځلې کې، ولې خپل قوم قبیل ته کنځلې کې، ولې احمد شاه ابدالي ته کنځلې کې، ولې میرویس نیکه ته کنځلې کې، ولې نور نور مشرانو ته دې کنځلې کې؟ سله هغې ستا ژبه په دنیا وپېژانده، او توی نن عجبې نه په تېښتی. ډېر یو عجیبه غوندې سیستم روان دی زمونږ او ستاسو پښتنو باندې، ډېر کلک کار دی خلکو روان کړی دی. دغه کوزی پښتونخوا پښتانه چې زیاتره هغه وزیرستان پښتانه زیاتره ما سره واټساپ کې غږېږي، د هغې پښتو چې زه اورم زه خوشحالېږم، ما ته خوند راکوي. ولې چې دغه د مردان د صدر څه ورته وایي دا دې خو زه دومره بلد هم نه یم، دغه علاقان چې کله ماته زنګ وایي خان یوسف جی ټیک څنګه چل دی تاسې ښه یاستئ، ډېر داسې یو رقم غږېږي. وروره په لحاظ د قرآن پښتون چې غږېږي د بل سړي نه وروره هغه یو دم مخ راواړي چې دا غږ چا وک. باید په خپلې ژبې فخر وکړو، په خپل هغه تاریخ فخر وکړو. صحیح دی، ډېر در په دره، ډېر غریبي، ډېر غر کوپر کې دی، هر څه نه پاتې وروسته خو پاتې، دغه یو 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 میراث موږ ته پاتې، دا خو وساتئ. که دې کې زه غلط نو ودې وایي چې زما غلطه خبره نه نه، ستا خبره بالکل صحیح ده. یو مسله داسې ده کنه خان یوسف وروره، اصلا دوی چې دا کوم د هندي ته دا اردو لفظ استعمالی دي کې وغټه وجه ده، ځکه دوی خو بېرته د هندوانو نه د پښتانو ورسره داسې یو قسم نفرت پیدا کړی. دوی بیا غواړي چې دغه نوم ورته په اردو بدل کړي، او دې ته د اسلامي ژبې نوم ورکړي چې بېرته همدا ژبه بېرته په دغه دوی باندې حاکمه کړي. او په دې کې د پنجاب ډېره لویه ګټه ده، ګټه دا ده ځکه چې اردو او پنجابي هم یو بل ته تقریبا 80% دوی کې الفاظ یو شی دی. که چېرته یو پنجابي خپله ژبه پرېږدي او اردو شروع کړي، ډېر خپله ژبه د لاسته نه وځي د هغوی نه. خو مګر پښتون داسې دی ځکه د پښتو او اردو ژبې په منځ کې خو ډېر فرق دی. پښتو ژبه که یو پښتون اردو ژبه شي، نو هغه مطلقه بیا خپله ژبه د لاسه ورکوي. نو دا خپله یو تخنیک دی. عمر صاحب، زه به یو لنډ مثال درکم. تشریف رکیه، تشریف فرمائیے، یا آپ بیٹھ جائیے، دیکھیں سفر سفر یو شید. تاسو به فکر کوم هم په دغه یورپ کې اوسېږئ چیرته؟ اوس د ډنمارک یم. ډنمارک کې ډېر اعلی. که فکر دې کړی، زه په سویزرلینډ کې هم، سویزرلینډ کې درې ژبې چلیږي، درې ژبې چلیږي. فرانسوي د فرانس ده، الماني د جرمني ده، او ایټالیایی د ایټالیا ده. خو دلته چې په سویس کې کومه فرانسوي زه وایم، تنه هغه څه ده چې زه په اکسنټ کې غږېږم. اکسنټ کې غږېږم لږ ذره زما لهجه د هغې نه کمزورې ده. که یو فرانسوي سره زه غږېږم، زه پوهېږم چې هغه څه وایي. که یو جرمني سره زه غږېږم، په هغې هم پوهېږم چې هغه څه وایي، هغه په ما پوهېږي چې زه څه وایم. تنه څه ده چې زما به لږ ذره لهجه کمزورې، د هغې به قوي په دې چې د هغې پدري ژبه ده. او ما د هغې نه یو سوال کړی، بس دا ژبه یې اغستې که نه، سویزرلینډ دا ژبه اغستې. نو دا خو نه شو کنه چې زه به ووایم چې دا فرانسوي د سویزرلینډ ژبه شوه. نه، که دې دنیا ته وي، په کاناډا کې
یو بخچ په کاناډا کې یو یو طرف دی چې هغه فرانسوي غږی ولی بیا هم د هغې نوم په چا تپل شوی فرانسه نوم یې په فرانسه تپل شوی نو اردو هندي پنجابي دا ټول د هغه هندوستان ژبه ده دا اسلامي ژبه کیدای نه شي او ژبې خو ټول د خدای پاک ژبې دي ټولو ژبو ته موږ او تاسې احترام لرو په دې چې د ژبو مالک هغه رب الجلال دی ژبو کې موږ او تاسې کوم هغه نه لرو مشکل نه لرو خو دې ژبې ته دا ویل چې دا د اسلام پاکترینه ژبه دا ځان ته جهنم ته لاره جوړول ځان ته کنځل کول دا داسې یو مثال ورکوي او که زما خبرو باندې خفه شوی نه اوسې زه لږ زر ما درته زما لږ ته ترخی ډېره مننه چې راغلی او موږ سره دې په دې بحث کې برخه واخله. الله هم راته خوشحال لره هر وخت به راځو هر وخت به برخې الو دغسې موضوعګانې راوړئ دغه زمونږ او ستاسې پښتانه باید په دې پوه کړو تاسې مشران یاستئ او دا بعضې لغتونه دي چې موږ او تاسې غلط استعمالو یا اوس که زه ویم ښه هم پښتو کې راځي خو دا ښه هم پښتو نه ده ښه ښه او ښه کې فرق دی اصلي چې موږ او تاسې لیکو ښه نشو لیکې په لیکنه کې ښه راځي نو ډېر شیان دي خو دغه خپلې ژبې ته لږ زره کار وکړو ډېره به ښه وي نجیب رئیس صاحب نه او عمر باور صاحب او راساس او عمر باور صاحب تاسې نه ډېره زیاته مننه کوم مننه ستاسو څخه هم هو زمان دم عمر بورا زمان دی او داغت چی دی نجیب را دی دیر من دن استاد دیر زیاد من اللہ را تا خوشحال و کامیاب لره خواخ خوشحال و است جوان دیر زیاد جوان دیر زیاد راستا سیب تاسی خبری و چو خبری و که بی بزی و چو خبری و که بی بس کسی که چی بی دیر یک دی خبری بی روس دا آفلان که دون روس بی مرگری ناوری چه کلا منگا بی پا جوان دی بلانی و نکی دیش بی مرگری کم می چاقا بی روس و گوری نو چه سمرا خبری لگی او دا مفهوم را که مغم را بی کتون که با دیری روسا او بالکل هغه دوست هم ډېرې ښایسته خبرې وکړلې کور یې ودان هغه احساس نه یو هغه د وطنۍ او د مور د ژبې د هغه نه چې دی کوم احساس یې لرو کور د دې ودان زه په طبي لحاظ یو څو خبرې کوم دا باید داسې عامه پوهاوی باید ولري چې کله چې یو ماشوم زماني صاحب په خپله هغه د خپلې د مورنۍ ژبې نه اوړي او په بله ژبه دې تدریس ته ځي نو دا په هغه طبي لحاظ باندې ډېر هغه جانبي عوارض هم لري ځکه هغه ماشوم ته روحي تکلیف سره مخامخ کیږي فشار راځي د هغه د ماشوم د رشد او هغه دغه زمينه هغه په کوم شکل چې باید وي په هغه طبي شکل هغه سي صورت نه نيسي او هغه مفهوم او هغه افهام چې کله مثلا په مورنۍ ژبه یو انسان کولی شي لاس ته راوړي هغه په بله ژبه باندې ډېره زیاته مشکله ده یعنی مشکل سره ده دی کې دا ډېره ښه خبره ده چې یو انسان بلوغ ته ورسېږي که یوه ژبه زده کړي یو سړی دی که دوه ژبې زده کړي دوه سړی دی که درې ژبې زده کړي درې سړی دی دی کې هېڅ مشکل نه شته ولې د خپلې مورنۍ ژبې یعنی چې د هغې نه وتل او بیا په بلې ژبې کې ته دی یعنې دا په هغه طبي لحاظ باندې هم ډېر عوارض لري نو زه په دې برخه باندې ډېرې اوس خبرې نه کوم نو همداسې تاسې که نور څه لرئ ښه ته ښه که نور څوک دوستان هم غواړي چې را شي او موږ سره په دې لایف کې خپل نظر شریک کړي هم مهرباني دې وکړي زه به یو څو خبرې وکړم او بیا به وګورو که بیا ملګري راغل ښه ته بیا به پروګرام ته د پای ټکی کېږو مرګورو دا به زمونږ یو پروګرام نه وي موږ په راتلونکي کې هم د پښتو ژبې په هکله باندې نور پروګرامونه هم جوړوو او بیا به وروسته نور مېلمانه هم راداوتو کله کله چې موږ سره بیا د پښتو ژبې په هکله باندې خبرې وکړي نو نن موږ ولا هغه بنیاد کېښوستو او دا نننۍ خبرې چې وشولې د دې دا به تسلسل لري نو تر بل پروګرامه پورې مو په لوی الله سپارم د الله په امان نجیب تاسو څه نه غواړئ چې ویوئ دوستانو زه فقط په آخر کې یو دوه خبرې کوم چې موږ هیڅ نو نه تعصب لرو نه د بلې ژبې ته به احترامي کوو نه د بل چا حق خورو موږ فقط خپل طبیعي حق غواړو هغه زموږ چې کوم طبیعي حق دی او زموږ هغې نه باید موږ برخورداره شو او هیڅ دلته د تعصب خبره نشته دی هر څوک حق لري چې خپلې ژبې او خپل کلتور او فرهنګ ته خدمت وکړي دا طبیعي حق دی حقوقي حق دی نو هغه بعضې دوستان که داسې کوم فکر لري نو هغو دې متوجه شي دې خبرې ته
نو ان شاء الله دا ساسي خبره لري سيده دا یو ورځی کار نه دی دا دوه ورځی کار نه دی ته باید مطلب د دوامدار شکل باید دی ته عام فاوی او شی واغ اصلي د حل لار باید پیدا شي چې موږ څنګه وکول شو چې به ته دغه حالت راشي چې موږ خپل پښتو ژبه قوي کو او یو ځای ورسه واغ د دفتر واغ د مکتب واغ د پانتون ژبه کو واغ د انټرنیټ ژبه شي نو د نو د یو خبره په مختلفو شریګه کې ماسن مسله د سیدل کله کله موږ یوازې دا ویو چې پښتو ژبه باید در ژبه وو دسی لکه تر څو پورې چې موږ عام ولس هم خپل ژبه لقدر ورنه کې خپل ژبه په خپل فزان باندې حاکم نه کې عام نه کېږي ځکه اوس ګوره کابل کې ځینې پښتانه دي خپل ژبه مورنۍ ژبه پرې پستر ده او نور ژبه ته وخت دي نو که موږ یوازې ارګ یادوو خو دغه نور ولسم ولس کې هم کمزورتیا شته دی باید هم د خپل کمزورتیا لرې کړي او د خپل ژبې سره مینه پیدا کړي خپل ژبې ته کار وکړي یوازې د یو ولسمشر نه څه نه کېږي ځکه کوم وزیران چې دي موږ باید په هغې باندې نیوکې وکړو ځکه وزارتونه که اوس ولسمشر پښتو هم وایي او اوس سره په څنګ کې نور وزیران هغه په پښتو خبرې نه کوي او پښتو ژبې ته کار نه کوي خپل وزارتونه کې پښتو ژبه حاکمه کوي نه خو بیا هم نه کېږي نو ځکه د دې لپاره ټول ولس ټول وزارتونه باید ټول کار وکړي یوازې یو ولسمشر نه کېږي او در نه کېږي باید ټول ورته کار وکړو تر بیا مو په لوی الله سپارم د الله جل جلاله په امان بس نجیب الله په امان کې اتم او بس فقط سي باور سي بیا دوه درې خبرې زنورم کوم هغه د دې زمنګ د مقدس شه زمنګ د موضوع نه پرو نو د استاواز او اواز درځي زما اواز شته